السلام عليكم. بخير علي. دا نوکری داسې وشي چې دا بندي تګ راتګ دا ژوند د نوکری یو وشه ده. خو شکر دا دی چې را هغه د نوې ریاست سره د ټول نه غټه خبره دا ده چې په چارسده کې پاتې یو ایاز محمود خان چې دی دا زما استاد هم دی او چې څنګه دی اکبر خان وي کمپیوټر لے بڑو چاپے جندنا اول اول دا جا دار سے دا چلے دا رجیو دا یو خبر دا چی بشیر خان پاسے طور خلق خبر جرا آغا بدا آغا نبو رشید و آغا سمرا اللہ تعالیٰ سڑے رو سر کل لوا کرا چی یو دا سے شخصیت و ترا رہے تجربے ہم دے رہے دا پڑے رو سر کلو کے پاتے رہے دن کی پاتے رہے سوال کی پاتے رہے کراچی کے پاتے رہے پا مردان کے پاتے رہے دوان استاد دے اللہ گواری کی چار صدی کی ذرا تکنو منو خار دنو مائی چکرے پاکا چار صدی کی خدا رضا میں پاتے رہا بس کی دو ٹون لڑی اس پیسے گراند کار داو چی دن تکی در کرنا دن تک اسے نو او سب جرے کامیہ ڈیر دے سرکر جوڑ شو اس جنو آخار روانور کار جوڑون آمانا جی ا داسې جبینی یقین شاته چې د دې ټولو په خپل خپل سره او دې ولګې د ورغه دفتر کې لري 400 ورغه دفتر روان شو کار روان په تاسو ته موږ جرا غزان چې څه کوي غاړه په پرانه کار او په خپل چې څه کوي یقین شاته ما دې دې ته موږ راغلې د ته الله غوارې الله چې زه کومې خطا یې تمہارا مې چاته په څه کې تر کوم دې نو هغه ته دې ساده روي ما په چا وړي تاسو کې مې نه نشته ما چا مېره کوم دی راخان مې ما دا ما خپل کړی غوړم او دوه ورځې کې لکه دی علاقه کې سر دی ګرده خلک خو یو ګرده کې والي کبا زر کې لري خو خلک دی او چې یو ګرده تا ټکر کو دا زر بتا چې دی لکه ابه تاسو نه سر دی قسم دې دې غوړو کې کوار دې سر دی فرق نه شي نه خودی افسوس دا خبره کوم چې هغه کیسه زمون څه کمې بود چې شدا څه خبرې وې چې لکه خلک کړي قانون ته نه تا تم دې درې نه را ته هغه وان خلک هغه دې هغه برات نو وې با چې دا تعالی الله په فضل باندې یو یو ته معلوم دی یو یو په څه چې او دې یو کار نه دې داسې کړې چې په دې چې پیدا نه تا غلط کار او په تاسو ته ورته یو څه شاته کې نه کوم مسله راغلی دا پخپل را میدان ته شي دوی دا مسله به پخپل راځي کتر تراوی دي چې ته ضرور خبر راوړی دا دو دې ګور نه پګیدا شي دي ناظم چې په پتر قسم دي چې ساتر راغلی نه ته لکه بچي یا بچي او دا په په هر سره کې را په الله قسم چې د دې عوام مثال دا سره له دې بچو په ځای کم مو لري په دې مثال د موږ بچو بچی دا پتی کی دے ہم ہم ہوائے دور پم ور کے استغرام کے تدیر پار کر دے دے ہن راوڑ چتم کے دے دا دور وہ ماتی کے سکن کو کلا پلا قسم تو ما یو قصر بنی دی ساتھ میں ما پر قسم ما چھ پم جاڑ بنی دی ساتھ میں پک تے وہ کلا تے راوی ما تے دے خبر با ما دے سرکار یا دانی مفادو کے مواد کے لیے کار کر انسان ما تو چا کر نہ دے خبر شی دی دا معافی والا ځکه چې بلیز او دا سرکل او دا سرکل دا یو شیر دا ما مشر دی ما تا او ته ویل چې دا څه خبره ترې زمانہ ما تا او زما مشر دی زما استاد دی بیا نه کړه په دې پوه شو چې شاګرد دی کاځي نو مشر برابر نه پاتې سه فضل شیر خان جناب چیئرمین ڈی آر سی چیئرمین سے ڈی آر سی اور جناب اسجان سے مہمور راتن راغلی مشرانو مشرانو روم انزورو السلام علیکم بخیر علیکم ما درشیر خانو او علی اکبر خانو ډیر کې په خبرې کوم په حق له باندې وکړه دي او د مرونه دی او ډیر زیات او یو صفات یې هم وو نو په دې کې چې په هغه صفات او په دې دال باندې د ما یالي شپږې باندې د لاخر اخره پوری قائم دائم پاتې شم او تاسو په دې باندې درشیر خانو زمارو روم دی زمار ګلی کوم دی دې سره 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 زمار رشتہ دار دی زمون کا فیملی یا یو بل سره کار دی یا نه جانا دا د غری ناس په پاس سره دوست نه ډیر وخت نه دا شمه دی په خان دی زمانہ لا کی دی
زما سر آنا جانا دا ډېر وخت مو سره تعلق دی او دې سره سره ناس داود خان دی داود خان چې تنګي کې سچو مو ما سره په مردو کې سچو پاتې دی اوس چې کوم دیشیا ته ټریپ زمونږ نه نو دواړه دی او ما دې دواړه په دیشیا ته تللی ودا غاړې ما مرځم دا اوس تاسو ټول نو خبرې او وسره باقي چې کوم مونږه سچو سره ناس ته ما سره چکور چوکې کې دې انچارج پاتې زه په دا وایم چې ما کوم تاسو دا مینا او دا محبت او د پدشیر خان لپاره کومولي ته کنه نو ما تا دا رش کلاب چې یره دا دومره درانه او دومره قدردان او دومره قدردار خلک را کې انده سه خبرې وکړي نو یو قسم هغه خیالات نه راځي چې رسومره درانه او سومره دا خلک دي زه به تاسو ته دا وایم چې دا پولیس افسر دوه کوري یو یې خپل کوري یو یې هغه کوري چې دې کوم دې کې ټیک دی تاسو را ټیکنیکلی کوم ګل زه نو کې دې سره زما چې کوم خپل کور دی نه غیر زه په هفته کې ورځې دی په غیر په هفته کې زه یو ورځ ورکوم کوم مې چې دا کور دی نو شپه ورځې به زه تاسو سره نو عام دغه کې خو هغه ځای چې کوم ځای کې سړی زیات ټایم تیری نو په کار دی چې ما ته دا کور د ټولو نه افضل وي د ټولو نه راته خوب وي د دې کور زه ډېر زیات خیال ساتم او دا کور زما خیال ساتي بین پولیس افسر دا علاقہ کې یو څو ډیوټیانی دي د پولیس افسر چې هغه په طریقه باندې و کی هغه کې سره پیرس دا چې په علاقہ کې امن او امان راوستل په علاقہ کې امن او امان راوستل بل خبره دار چې د علاقې نه د جرایم و غیره خاتمه کو بل خبره دار چې د مظلوم مرګتیا کو د ظالم خلاف جنگ کو او د ټول نه غټه خبره چې کومه ده نه خبره چې کومه ده نو هغه پولیس او پبلک ماس کې چې کوم ګیپ ته هغه برش کول هغه هغه ختمول څنګه چې تاسو وویل چې د سپیس یې وویل تاسو وویل په خپل خبرو کې چې دلته داسې وخت چې خلک پر دې کاو ته نه راتلل او هغه د دې سپیس یې په مهنت باندې د دې په کار د جګې باندې د دې په خوا خلاق باندې د دې په خپل ټیم ورک باندې هغه خلک چې دینه هغه داسې بلیوال اغه خلک چې دین هغه راځي تاڼې ته راځي او دلته کینی او دلته فیصلې کې د دې تاڼې په دغه کې برخه علي نو دا ډېر کله خبره دا ډېر خوشاله خبره چې په سفر کې دومره ګټ شي او دومره هغه یو خو افسر وي چې دا پبلک او د پولیس تر منځ چې کوم هغه ګیپ وي چې هغه ختم کیو او خلک به فون دراو دي او کینی انټرنلی مونږه عام طور چې دینو یو کنسپټ د پولیس بار کې چې د پولیس داسې د داسې ډیر خلک داسې چې غوې د پولیس قتل نه دي دیس دینا تاسو ټول چې ناسې مشران نه دا تاسو ټول د پولیس د هیز دینو په تاسو چې کم خلک ډیر خلک داسې چې غوې د پولیس قتل نه دي خدای یو خپل یو ایمیج د غوې په شکل کې جوړ دی هغه ایمیج په کومه طریقه باندې جوړ دی ستانه ولې دی دبل نه ولې دی دبل نه ولې دی چې پولیس ته خلک نه دی پولیس په خلک نه دی بابا سنس کې غي یو دمت بیا مونږه یو ځکه کورس کولو نو د پښاور یونیورسيټي د خپل سټوډنټس زاله ده دا غي مونږ سره یو راته سیشن دی بابا سیشن کې مونږه دا ایکسچینج اف ایدیاز چې کوم مونږه غي وره دا غي مونږ وره دا مونږه غلا څه شیر کوو یو بل سره ایدیاز او موږ خپل خپل دغه کومه اخره کې کنکلوژن دا غي روبو ته چې بیا د سپیچ د مقاله دا غي هډا چې واچ هغه پاسې ده او غیر خپل سپیچ کو نه په خپل سپیچ کې دغه چې نن په زما ذهن چینج شو نن زما ذهن چینج شو موږ د پولیس بارا کې چې کوم کنسپټ و دا خو ټوټلی هغه اگینست دی موږ خو چې پولیس یې دا ظالم خلک دی پولیس خو دا چلل پولیس دا چلل ان فیکټ چې ورې نو پولیس ته د سوسایټي خلک دی ستا برول ستا بچی ستا ورواري ستا پرهی ستا ماما ستا وتری اوم دا کسان دي د دې سوسایټي نه ته دي د دې ماشري نه ته دي او پتا ته پولیس کې ورته شي وي آیا اوم دا د اجرې پاس کړی دا مالې پاس کړی دا رم کې ناس دي دا خادو کې ناس دي او دا د خپل خلکو نو چې شي دي پولیس ډیپارټمنټ راغلي نو په ډیر کمزور بسړي چې هغه د دې ماشري بد کوي او هغه د خلکو سره بد کول غواړي موږ له په کار دار چې یو بل ځان تر اړ دي کو غاړه په غاړه کو چې کوم مارزو په کوم زمون ناس کې هغه ګیپ ته ځای ختم کړی شو خبر ډیر دی نو ډیر ډیټیل کې نه زما او شارټ ورته دا وایم چې ان شاء الله تعالی
څنګه چې فضل شیر خان یو ډېر محنتي ډېر تکړه او ډېر مینه ناک افسر دی موږ له کله ناکله رشت راشي چېرته دې سوره مینه کوي موږ سره چې موږ ورته تلواړو ځو چونکې زمونږ رول دی زما کشر هم دی چې موږ ورته تلواړو ځو په دونه مینه کې پلو شي موږ هم د خدای رسول علیکم چې خدای پاک موږ کې دونه مینه واچي چې موږ یې خلق راوړل داسې څنګه چې فضل شیر خان ورته د تاسو له ډېره زیاته مینه درکړې ده انتهائی کوشش وکړو چې ان شاء الله تعالی په دشیر خان زه غوښنه شوم چې د خدای پاک مقام ورکړل دی هغه دل ورکړل دی زه نه شوم ویلې خو کوشش وکړو چې صحدا پورې د دغه مینه کې سره تاسو ته ورکړل دی چې دا غیر مطابق تاسو نه مینه درکو او د شیر خان نه یېرو نه ځکه چې دا زموږ روړ دی زموږ کې شو دی زموږ صدا دی دې نه یېرو نه کوم کم اس کم چې دا وایي چې په دشیر خان غړو خو هغه چې کوم خپل روړ دلته پرې خو نه هغه مونږ سره هغه شان نه سیستم برقرار ساتھ سنگ پردرشیر خان ساتھ رہے ہیں حتی الوقت سر میں کوشش انسان نے کوتاہی کی گئی غلطی کی گئی یہ ٹینشن بھی یہ دغوی یہ زر ما سر یہ اسسٹنٹ کمشنر ناست پدیر کی یہ خبر سے پورا لن اغوی ویسا کسان نو بھی اگا یہ رز مال لال نو زو سر دیر پخو تاہی سے دغل عزیز امینا خیر نما اصلاح کرے زمونږ اصلاح کوي په دې باندې نه خفه کېږي تاسو کوشش وکړئ چې تاسو هغه خبره شي چې کومه مینه په درشیر خان له ورکړې ده موږ هم د هغې توقع د هغې طرفګار چې هغه مینه او هغه تعاون موږ سره انشاءالله تعالی ما کې هغه نفره نشته دی چېرته دا یو سړی وي دی پولیس افسر وي ما ته چې اکثر ډېر کسان ډاکټر تاسو ته وخت ظاهر ثابت دی انشاءالله دغه څنګه چې ما سره بلوي چې دا کې پولیس والا او کوبې دې څنګه ته پولیس والا څه کړو شي چې دې پولیس والا کې یاب تر شي ته څه کړو نه کیږي نه نه دا که انسان دې ما شي انسان دا نو ماټو خپل خلک خاص دي زه مو تاسو نه سزا ماټو کړم که تاسو په ځمکه نه شي قسم په غوږ کې په ځمکه سره کې نه که تاسو پکړ کې نه شي قسم دې په کټ سره کې نه که تاسو وګو سره ټوټه په لاره سره په که تاسو چې څنګه تاسو پیټرن او بارا پیټرن کې مزلان تاسو راځو ان شاء الله تعالی خدمت د پولیس افسر هم راغې د غلې اوسر د نشې د علاقې خدمت وکړو دلته چې کوم مسلمان دي چې هغې د درسي وکړو د هغې پسر لاس کېدو چې کوم ظالمان دي چې د هغې لاسونه ستاپ کړو د هغې خلاف سخت اکشن والو بهپور کاروایي وکړو انشاءالله تعالی او څه چې د علاقې کې راځي د علاقې د ښه والي لپاره د علاقې د بهترۍ لپاره چې سره ستاسو مونږ ورمخکې شو په هغې باندې کارونه وکړو انشاءالله تعالی ګورو با چې کم کم ځای کې زما ضرورت دي تاسو برا تاواز کوي د شپې په دروازې زه به انشاء الله درته سره او ډېر ښه توقع تاسو نه ساتم چې تاسو کوم هغه شان چې څنګه بیا د یو مټ پر شیر خان نه یو ورته دا هغه شان مې نو مال را کې انشاء الله تعالی او زمونږ د طرف نه په مینې کې تاسو څه کمی نه وي پولیس کې کمی نه وي ډېر شکریا دې ډېر مننه.